ګرانو مینوالو او دوستانو السلام علیکم. دوستانو یعنی په کم ټیکټ باندې تاسو په لمه لید ټیکټ څومره دی 400 دی 500 دی 300 دی او کم فلم چې جوړیږي په هغه فلم باندې خرچه څومره ده او آیا فلم کتونکي ډیر دی که فلمونه ډیر جوړیږي؟ نن به ګرانو دوستانو یو پیچیده موضوع ده، په دې باندې به مونږ خبره کوو. خو د هغې نه مخکې دوستانو، کومو نویو ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیوګانو دپاره، اپډیټ تبصرو، بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل اعجاز خان جرنلسټ لازمی سبسکرایب کړي. ستاسو ډیره مننه، ستاسو ډیره شکریه. ګرانو دوستانو، فلم کتونکي چې کوم فلم کتونکي دي چې کوم سینما ته فلم لرا ځي، د یو اندازې مطابق صرف په پېښور کې د 50,000 نه والی 67,000 پورې کسان چې کوم دي دا د پښتو فلم لرا ځي. څومره؟ د 50,000 نه والی 67,000 پورې کسان داسې دي چې هغې د پښتو فلم لرا ځي. خو په کال کې د هغې دپاره فلمونه څونه جوړېږي؟ نخه یا لس یا یولس، حالانکه دا تعداد کم از کم 15 یا 20 پکار دی. د دې نه علاوه دوستانو، د ټیکټ شرح څومره ده؟ یعنی فلم کتونکي چې کله سینما ته راشي نو په 100 پیسو باندې ټیکټ لی، په 400 باندې لی، په 500 باندې لی. تاسو خپله اندازه ولګوئ چې یاره 50,000 کسان یو فلم لراشي، یا 40,000، یا 30,000 کسان یو فلم لراشي، او هغې له تاسو په 500 کې ضرب ورکړي، نو پیسې ته څومره جوړېږي او فلم باندې خرچه څومره راغلې ده؟ نن سبا د پښتو فلم چې کوم دی دوستانو، 40,000، 45,000، 50,000. صرف په دې کال کې، په دې 2022 کې یو فلم غلامي نه منم داسې و چې هغې باندې د ټول نه غټه خرچه راغلې وای، نه 70,000 روپیه تقریبا میکسیمم، 45,000، په 45,000 یا زیات نه زیات په 50,000 باندې د پښتو فلم جوړېږي. خو فلم کتونکي څومره دي؟ 50,000 نه والی 67,000 پورې. د دې نه علاوه دوستانو، نور داسې ډېر عوامل دي چې په هغې کې د پښتو سینما چې کوم مالکان دي هغوی ګورې پیل دي پیل. وجه دا ده چې فلم کتونکي ډېر زیات دي. څنګه چې مخکې د بدر منیر او د آصف خان او د نعمت سرخدي صاحب فلمونه له به خلک راتله، اوس هم خلک فلمونه له راځي، دا نه چې نه راځي. ډېر غټ تعداد کې دوستانو فلم کتونکي دي، 50,000 نه والی 67,000 پورې. اوس هم خلک د شاهد خان، د ارباز خان، د جهانګیر خان، د عمران خان خټک او نور چې څومره فنکاران دي، د هغې فلم کتو له راځي. خو تعداد څومره کم دی؟ نخه لس یا یولس، کم از کم د دې 50,000 نه والی 67,000 فلم کتونکو دپاره کم از کم په کال کې 15 فلمونه یا 40 فلمونه پکار دي. خو شرط داری چې معیاري، شرط داری چې پای کې یو کہانی، شرط داری چې پای کې یو میسیج، شرط داری چې پای کې د فلم کتونکو لپاره یو پیغام وي. خو چې به کوم فلمونه تیارېدو نو هغې کې به یو میسیج و، یو پیغام و، د هغې میوزیک، د هغې کہانی، هر څیز به زبردست و. لہذا سینما مالکانو له او خاص کر ډایرکټرانو له پکار دي چې په 2023 کې بهترین فلمونه جوړ کړي، معیاري فلمونه جوړ کړي. خو هم دې سره ګرانو دوستانو، زموږ دا ویډیو سرته رسي. اجازه غواړو، د الله په امان.